Assalamu alaikum everyone. Welcome to Muhammad Amir official. زم تاسو ورو تاسو منټو محمد Amir and welcome to Muhammad Amir official. جی سټوډنټس په لیکچر کې به مونږه خبره کوو د پوینټر باره کې چې what is pointer صحیح ده and why we discuss the concept of pointer in our OOPS or in advanced programming language صحیح ده. So په advanced programming کې C++ advanced programming کې د پوینټر کنسپټ چې کوم دی هغه ډیر زیات مست دی سي ډیر زیات ضروری دی او ډیر زیات امپورټنت دی. نو په لیکچر کې موږ غره پوینټر خبره کوو چې یاره what is pointer صحیح ده. دا غینه بعدو موږ به دا خبره وکړو یاره چې زموږ سره چې کوم دی د پوینټر امپورټنس شری صحیح ده. what are the importance of pointer of using pointer in our advanced programming or in oops okay because موږ سپیشل oops خبره کوو. بیا موږ د پوینټر ریل ورلد اپلیکیشن وګورو موږ د پوینټر ډیفینیشن وکړو د امپورټنس به وایو د ریل ورلد اپلیکیشن خبره وکړو د پوینټر ټایپس په ډیسکس کوو د دې خپل لیکچر کنکلوژن به موږ هغه په اخر کې ورکو. نو پوینټر ډیر زیات ایزی خبره ده او ډیر زیات امپورټنت ریګارډینګ ټو د انټرویو هم دا ډیر زیات چې کوم دی تاسو نه تاسو کې دی شي تاسو په جواب انټرویو کې د پوینټر ریګارډینګ چې دا ډیر زیات امپورټنت ټاپک هم دی او ډیر زیات ایزی هم دی صحیح ده. اوس pointer زموږ څه شی نو pointer is a special type of variable that stores the memory address of other variable. دومره ایزی خبره ده ګوره pointer زموږ سره سمپل شی pointer is a special type of variable. pointer زموږ سره یو سپیشل قسم د ویریبل یو سپیشل قسم ویریبل دی سمپل pointer زموږ سره یو سپیشل قسم ویریبل دی یا سپیشل هم د طریقې pointer زموږ سره یو ویریبل دی کم چې څه کوي کم چې زموږ سره سٹور کوي د memory address of another variable. مطلب pointer زموږ سره یو ویریبل دی خبره کلیر شو په دې تا پوه شو چې پوینټر زموږ سره سمپل دی چې د ویریبل دی پوینټر زموږ سره یو داسې ویریبل دی چې هغه د بل ویریبل اډرس سٹور کوي میموري اډرس صحیح ده. اوس خبره کوو چې میموري اډرس څه ته وایي. لیټ سپوز زه تاسو داسې په دغه به پوه کړم میموري اډرس باندې لکه خبره کوو خو لیټ سپوز ته لاړې لیټ سپوز ته ځې چېرته د خپل ملګري خواله صحیح ده هغه لیټ سپوز په پېښور کې دی ته وایي چې یاره پېښور کې زمونږه د ګلۍ نمبر لیټ سپوز په رینګ روډ کې یا بل داسې څه چرګانو چوک یا وټ ایور څه داسې که نه چې لکه پېښور کې په پلانکي ځي کې په سټریټ نمبر 10 باندې چې کوم دی 75 نمبر هاوس چې کوم دی هغه زمونږه دی نو دا اوس دغه د کور اډرس شو صحیح ده. کور خو دغلته دی خو د کور اډرس چې کوم دی پېژنګلو به تر کور دغه څه کې دغه د کور په اډرس باندې کې مطلب ته چې هلته اوس ځې نو ته به هغه پلانکي سټریټ ته لاړ چې کوم سټریټ ته یې تا ته ښولی چې کومه ګلۍ نمبر یې ته ښولی هغه ګلۍ ته به ځان ورسوي بیا په هغه ګلۍ کې چې کوم کور وي کوم دغه هاوس کوم نمبر وي هغه نمبر ته به ځان ورسوي نو ته خپل هغه ډیسټینیشن ته ورسوي نو مطلب دغه اډرس په ترو باندې ته څه وکړو تا دغه کور چې کوم دغه پاینټ کولو هغه تاسو کو هغه ځای دی پاینټ کو نو سمپل د پوینټر کنسپټ هم داري لکه زه تاسو ته اول لکه تاسو کلیر کما لیټ سپوز ما سره یو انټیجر ټایپ ویریبل دی صحیح ده په دې ا کې زما سره لیټ سپوز 50 سٹور دی ا سمپل ما سو کو یو ا ویریبل می ډیکلیئر کو انټیجر ټایپ والا 50 پکې سٹور کو اوس منګه ډیسکس کو د میموري کنسپټ په دې کې صحیح ده. لیټ سپوز دا زما سره داسې کمپیوټر میموري ده صحیح ده زموږه کمپیوټر میموري ده اوس چې کله منګه سو کو چې کله هم منګه ویریبل ډیکلیئر کو او هغه د سویلو انیشلایز کو نو دا لاړ شي او میموري کې سو کې دا ځان میموري کې سزه اکوپای کی میموري کې سو کې ته میموري کې دا ځان سره سزه اکوپای کی نو دلته دا راغی ګوره دی ویریبل دلته دومره ځان پر میموري کې اکوپای کو صحیح ده دیزي پوری پوه شوي. اوس زه داسې کار کوم چې لیټ سپوز زموږ سره ا ویریبل دی ا ویریبل صحیح ده او په دې کې دنه زموږ سره څه سٹور دی په دې کې زموږ سره 50 په دې ویریبل کې دنه سٹور شو صحیح ده داس په دې زموږ سره دنه 50 سٹور شو. اوس چې کله د ا ویریبل موږ ډیکلیئر کو د لاړ په میموري کې ځای اکوپای کو مطلب چې دی نیم د ویریبل نیم ا دی او دلته زموږ سره 50 په یو خاص میموري دی یو خاص سپیس ورکو چې لکه دومره دا ستاسو دومره علاقه ده په دې کې دنه ستاسو کوم ډیټا د خپل هغه پکې ور واچو نو د خپل ځان هلته یو ځای اکوپای کو یو کور په کرای واغستو خپل ویلی ور واچیله. اوس چې کله د په میموري کې دا کار وکړو نو میموري اصول داري چې د میموري هر څه په خپل اډرس باندې صحیح ده نو د دې میموري چې کله دلته دا ویریبل څه کو د ویریبل دلته ځای ورکو نو دې خاص یو اډرس ایشو کو صحیح ده چې مطلب په دې اډرس باندې دلته زما سره ډیره شوې. لیټ سپوز اوس چې کوم اډرس دی هغه زموږ سره هیکزاډیسیمل نمبر سی صحیح ده هیکزاډیسیمل نمبر زموږ سره بیس 16 صحیح ده او دا زموږ سره د 0 to 9 پورې نمبر جی بیا د ا نه د اف پورې بیا ا بي سي ډي اف داسې دا زموږ سره انکلوډ صحیح ده. دلته لیټ سپوز دی داسې لیټ سپوز دی داسې چې کوم دی ورکو 10 اف صحیح ده لیټ سپوز دا دی اډرس شو. اوس دا کوم اډرس چې ولور کو نو دا دی ویریبل اډرس شو په میموري کې. اوس پوینټر کار زموږ سره دا چې دا پوینټر سمپل ته دی ویریبل د کوم اډرس چې کوم دی دا څه کوي دا سٹور کوي
اس سمپل څه په دې کې ګران شته چې زموږ سره میموري کې چې کله موږ ویریبل ډیکلیئر کوو نو هغه زموږ سره په میموري کې څه شي هغه ډیکلیئر شي چې کله هغه ډیکلیئر شي نو میموري څه وکړي چې په کم ایډرس باندې دا میموري څه وکړي دله څه ځای ورکړي هغه ایډرس چې کوم دی هغه موږ څه کوو هغه موږ دغه ویریبل هغه په پوینټر کې سٹور کوو. Is there any difficult in that? سمپل ایزي خبره ده صحیح ده. سمپل څه خبره چې یاد دی ویریبل ایډرس موږ څه وکړو پوینټر زموږ سره ویریبل دی خو دا څه کوي دا یو ویریبل ایډرس څه کوي هغه سٹور کوي دا زموږ سره شی دا زموږ سره پوینټر دی. اوس که چېرته زه اوس غواړم چې دا ویډیو زه اکسس کوم دا د دې ایډرس په تور اکسس کولی شم دا ایډرس چې زه د دې ایډرس هغه ویډیو زه سی اوټ کوم چې مطلب په دې ایډرس ما سره په میموري کې څه ویډیو پرته را مطلب لکه کور دی کنه ما ملګري ویل چې پلان کې ځکه زموږ کور دی دغه ایډرس ته لاړم چې زه ایډرس ته لاړم خو کور معلوم کوم کړه داسې سمپل زه دا ایډرس سی اوټ کوم د لکه مطلب د پوینټر دا ایډرس ځان سره سکر سٹور کړی دی زه پوینټر څه کوم هغه زه د هغه ته زویم چې په دې کوم ایډرس ته ځان سٹور کړی دی په دې ایډرس چې په میموري کې کوم ویډیو دغه ته ماته څه کرا کنه هغه مال سمپل دا ویډیو راکړي سمپل په دې زی پوری به تاسو بیخي په شوي او هوپ سو. اوس راځو خپل لیکچر ته زموږ سره شریک پوینټر خبره موږ لګو زموږ سره سپیشل ټایپ ویریبل دی کوم چې سٹور کوي زموږ سره د میموري ایډرس د یو بل ویریبل چې کوم میموري ایډرس ته زموږ سره څه کوي هغه زموږ سره سمپل سٹور کوي صحیح ده. ها اوس راځو او خبره کوو چې instead of storing actual value it store the location of the value in memory وای د instead د دې په ځای چې دا څه کوي دا مطلب انسټور instead of storing actual value the actual value په ځای دا څه کوي it stores the location of the value in the memory وای دا څه کوي دا سٹور کوي د پوینټر سٹور کوي د لوکیشن دغه ویلیو دغه ویریبل چې کوم لوکیشن په میموري کې هغه سٹور کوي صحیح ده د ایکچوال ویلیو په ځای دا څه کوي ایکچوال ویلیو نه سٹور کوي د ایکچوال ویلیو په ځای باندې دغه ایکچوال ویلیو چې میموري کې کوم لوکیشن دی هغه څه کوي هغه ځان سره سٹور کوي. example سره we think a pointer has a house address وای دا سوچ وکړه چې دا و دې ټینګ دې سوچو کې د پوینټر زموږ سره د یو کور ایډرس دی دا سمپل د یو کور ایډرس لکه مطلب د ویریبل ایډرس د یو کور ایډرس تاسو مال ایگزامپل درکو it tells where something is stored instead of what it is و it tells دا موږ ته وایي چې مطلب چرته where something stored چې چرته یو څه چې کوم دی هغه سره هغه پروت دی سٹور شوی دی instead of what it is د دې کار نشته د شری خدا موږ ته دغه ایډرس خې چې دا ایډرس څه دی صحیح ده د څه کار نشي چې مطلب دا 50 دی که 30 دی که وټ ایور دا څه دی صحیح ده کله زموږ سره شی انټیجر دی که فلوټ دی دا څه دی صحیح ده. اوس کومه د امپورټنس اف د پوینټر خبره کوم د دې مخکې راځو او تدې باندې سب پریکټیکل پروګرام رن کوو د پوینټر ریګارډینګ صحیح ده بیا موږ د پوینټر په امپورټنس باندې خبره وکړو. نو زموږ سره دا زموږ شو زموږ ډیو سی پلس پلس صحیح ده زه په دې کې اوس دلته څه امپورټنس خبرې نه راغلی دلته زه کوم دلته زموږ سره دا چې کوم موږ ته اند اپریټر هم بیٹ وایز اپریټر ورته هم وایي ته موږ امپرسنس اپریټر هم وایي ورته امپرسنس ساين وایي ته دې کار دا چې موږ سره څه کې زموږ سره موږ ته شو کوي ایډرس اف میموري صحیح ده دا زموږ سره دا څه د میموري د ایډرس شو کول لپاره دا موږ څه کوو د امپرسن ساين چې کوم دی د امپرسن اپریټر دا موږ یوز کوو صحیح دا موږ څه وږي چې د کار دی چې دا موږ ته د یو ویریبل ایډرس یا د پوینټر ایډرس مونږ ته شو کی مطلب دا زموږ سره ایډرس چې کوم دی هغه څه کوي هغه ته ټارګټ کوي چې دا ایډرس دی صحیح ده دا زموږ سره ایډرس ټارګټ کوي ول زموږ سره سټریک چې کوم دی سټریک کار دی چې دا مونږ څه کوو د دې کار دی چې یاره د دې په ترو باندې مونږ چې کله سټریک مونږ یوز کوو تاسو پوه شئ چې کله مونږ پروګرامینګ په دې وکړو د دې کار دی چې ما دا متخیل چې یاره دا ایډرس دی اوس د دې ایډرس باندې کوم ویډیو په میموري کې سٹور ده صحیح ده اوس تاسو ډېر ښه پوه شئ ګوره پوینټر چې کله مونږ ډیکلیئر کوو کنه نو سمپل لیټس سپوز ما ول یو ویریبل ا ډیکلیئر کوو هغه ته 50 ویډیو اساین کړه اوس کله پوینټر لکه ګوره اوس یو کنسپټ بل دی چې کله مونږ پوینټر ډیکلیئر کوو کزه د ا ویریبل لپاره پوینټر ډیکلیئر کوم نو د ا ډیټا ټایپ زما سره د ا ویریبل انټیجر دی نو دا مست چې بیا به ته د پوینټر ډیټا ټایپ او د ویریبل ډیټا ټایپ سره سیمي اوس کزه تر فلوټ والا علم نو فلوټ والا بالکل د زما سره ایرر هم راځي او دا زما سره غلط دی که زه چېرته اوس د ا ویریبل دپاره زه غواړم چې د ا ویریبل ایډرس ته زه پوینټر کې سیو کړم سٹور کوم د هغې لپاره به هم زه سمپل څه کوم دغه سیم ډیټا ټایپ والا پوینټر بالم اوس پوینټر موږ په دوه طریقو سره شو چې یاره که زه ګوره چې کله موږ سټریک ولګو دی مطلب دا دلته زموږ سره پوینټر کنسپټ دی مطلب پوینټر لګېدلی دی دا پوینټر موږ ډایرکټ په ډیټا ټایپ پسې پوینټر ولګو بیا د پوینټر دپاره لکه پوینټر زموږ سره ویریبل دی که نه نو چونکې پوینټر ویریبل دی د دې لپاره لیټ سپوز ما یو پی نیم باندې دا څه کړو دا مې دلته واغست صحیح دا زموږ سره شو زموږ سره یو پوینټر ویریبل شو او داسې هم تاسو چې دا سٹار چې کوم دی دا سټریک تاسو که دی
پی سره داسې لګوئ نو دلته هم شي، خو چونکې ښه دا دی چې هر تاسو دلته مخکې ولګوئ تاسو به ډایرکټ پته لګي دا زموږ سره پوینټر دی. صحیح ده. دلته اوس دا پوینټر زه انیشیلایز کوم، څه ورته انیشیلایز کوم؟ امپرسنټ ساين لګوم او امپرسنټ موږ تاسو ته ما ویل چې دا زموږ سره صحیح ده، زموږ سره موږ ته ایډرس ښیي. نو چونکې د مالته امپرسنټ مطلب دا چې د ویریبل کوم ایډرس دی هغه به زموږ سره څه کړي، هغه زموږ سره پرې کوم پوینټر چې کوم دی څه کې سټور کړي. اوکې شو. اوس موږ سمپل زه اوس میسج چې آوټ کوم او لیټ سپوز وایم چې یاره دې کې زه اوس میسج چې آوټ کوم دلته به څنګه د actual یاره شری the actual value of a د actual value زموږ سره څه ده دا زه لږ داسې مینیمایز کوم. actual value of a زموږ سره څه شی دی هغه زموږ سره سمپل په a ویریبل باندې زموږ سره کوم ویلیو پرته ده هغه موږ ته سمپل لاګي. صحیح ده. سمپل دا زه کنټرول سی کوم دا سټیټمنټ او دلته کنټرول وی کوم اوس د څه کوم اوس د a ایډرس د a ویریبل ایډرس اوس فایند کوم چې په میموري کې دا a ویریبل اوس په کوم ایډرس پروت دی دا غیر لپاره موږ پوینټر ډکل دی. زه به سویم چې د memory address of a د a زموږ سره کوم memory address دی دا غیر لپاره به سمپل زموږ سره کوم p ویریبل دی کوم p پوینټر ویریبل دی هغه زموږ سره څه کړي د a ایډرس زموږ سره څه کړي هغه به د ځان سره سٹور کړي. نو سمپل په p کې پوینټر کې زموږ سره د a memory address پروت هغه موږ څه کوو سی اوټ. اوکې شو. د پوینټر کار نو صدا چې زموږ سره د بل ویریبل څه کې ایډرس memory address هغه څه کې هغه موږ ته شو کوي او د ځان سره سٹور کوي. صحیح ده. خپل کزه غواړم چې بچي د لوي شه زما سره ته دی پوینټر چې کوم پی دی دا چې کوم لکه مطلب دی کوم ایډرس خو الریډي دی ای ویریبل ایډرس ته ځان سٹور کړی دی. اوس که زه غواړم چې دا کوم پوینټر کې دا کوم ایډرس سٹور دی ته دغه ایډرس په میموري کې کوم ویلیو په اکچوال ویلیو په دې څه پراته را. صحیح ده. دلته به زه ولیکم چې د ویلیو داسې زه څنګه داسې په دغه کې زه لږ وګورم دلته څنګه لیکلی ویلیو ان میموري داسې به ولیکو زه value and memory. صحیح ده. and memory address. صحیح ده. مطلب چې په دې ایډرس باندې کوم ویلیو په میموري کې پرته رسېږي نو ویلیو and memory address او د غیر لپاره به سمپل څه وکړم دلته زه سټریک ولګوم تاسو مال چې سټریک موږ څه کوي دا زموږ سره پرې پوینټر کې چې کوم ایډرس پروت دی نو دغه ایډرس باندې چې کوم اکچوال ویلیو هغه موږ ته څه کوي هغه موږ ته راوباسي. صحیح ده. او بل لیټ سپوز زه غواړم چې یاره ته د پوینټر بخپل هم څه ایډرس یې که نه موږ خبره وکړه چې یاره زموږ سره لکه که زه اوس ته دې دپاره پوینټر کریټ کوم ته د ا دپاره مالته پی پوینټر کریټ کو د پی پوینټر کار به دا ګوره داسې چې دا هم زموږ سره ویریبل دی نو الریډي دا به هم ځان له څه کوي دلته به زموږ سره په میموري کې څه سپیس اکوپای کوي داسې کوي به که نه به کوي بالکل به کوي ځکه چې دا هم زموږ سره سمپل یو ویریبل دی نو بالکل دا پوینټر به هم زموږ سره په میموري کې خپل څه سپیس اکوپای کوي. لیټ سپوز زما سره پی پوینټر او د دې زموږ سره لیټ سپوز دغه څه سره دا لیټ سپوز دا زموږ سره 18E3 لیټ سپوز دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره ته به زه داسې لږ بس داسې وایي دا دا کیس دننه پروت دی. صحیح ده. نو دا زموږ سره سمپل ته دې څه شو دا د ایډرس شو. اوس د پی چې کوم دلته به دا موږ داسې لږ کوو یا به زه داسې دا ډیلیټ کړم مړه دا څه ګپ دی یار اوهو کنټرول جی داسې کار به وکړو بچی د لوي شه چې دا زما سره پی شو او اوس ته دې پی چې کوم ایډرس دی. صحیح ده. لږ دا چې کومه بچی د لوي شه چې د دې بیخي زما نه ښه اوکې بس لیټ دمګان یار پرېږده په داسې په پنسل به وکړو. لیټ سپوز زما سره دې ایډرس چېرې 10AF دی. صحیح ده. اوس چې دا کم ایډرس د ځان سره د پوینټر چې کوم دی د ا ویریبل کوم ایډرس سره ځان سره سٹور کړی دی نو دا خو بالکل اوکې دا یو ویریبل پوینټر ویریبل او د زم سره د ا ویریبل ایډرس سیو کو خو واست دی پوینټر خو هم په میموري کې لکه دا ګور میموري د لسه ځای ورکو خو ردی خو هم په بیک باندې بیا د دې لکه به هم میموري سره ایډرس ورکړی کنه د پوینټر ویریبل بخپل جانب بیا سره ایډرس لیټ سپوز دی ایډرس هم سره داسي 1101F داسې دی دا لکه لدی لیټ سپوز داسې ایډرس شو کنه نو د پوینټر خو هم خپل څه ایډرس کنه لکه مطلب د پوینټر خو هم سره ویریبل دی د دې به هم خپل څه ایډرس نو اس کوم غواړو چې د پوینټر ایډرس ته موږ سکو هغه دی موږ شو کو د غیر پر سمپل چې امپرسن ساين ولګم. صحیح ده. امپرسن مطلب بس شي امپرسن ساين دلته بزرګ ها امپرسن به موږ ولګو امپرسن پی مطلب د پی چې کوم زم سره پوینټر ویریبل دی اوس دغه ایډرس ته ماته شو کړي لکه دا زم سره میموري کې په کوم ایډرس پروت دی.
صحیح ده کنه. نو سمپل دا زموږ سره هم د ری پوینټر خپل چې اډرس ځکه چې دا هم یو ویریبل دی. زه دا پروګرام رن کوم او ګورو زموږ سره زموږ ریزلټ سره راځي. نو ګوره خالته مونږه یو میسټیک کړی دی بالکل چې دلته مونږه اینډ اپ لاین چې کوم دی په دې کې نه دی وراچیلی. نو دا زموږ سره ټول ریزلټ زموږ ته په یو لاین کې شو شو. صحیح ده، ساري فار دیټ. اوکې نو اوس زه بیا دا پروګرام رن کوم چې تاسو زه وښیم. نو ګوره اوله مونږ ته دا راغی چې د actual value of a is 50. وای د a چې کوم actual value دا د a چې د a variable زموږ سره کوم actual value هغه زموږ سره 50 ده. اوکې شو. بیا زموږ سره د memory address of a مطلب د a چې زموږ سره په memory کې په کوم address پراته کوم د دې address هغه زموږ سره څه دی، هغه زموږ سره دا د دې شو دا د a variable هغه memory address دی. اوس د ویلیو and memory address په دغه memory address په دې memory address چې کوم دی اوس ورته موږ چې لکه زموږ سره memory کې دا address دی، دا په دې address باندې وګورئ چې په دې address زموږ سره کوم ویلیو په memory کې پراته ده. نو چونکې دا address باندې already memory چې کوم دی دا address سره ورکړی دا د a variable ورکړی نو دغه باندې چې کوم ویلیو هغه زموږ سره 50 موږ ته شو. بیا موږ چې د actual value of a sorry یار actual value of a نه دلته ګورئ، دلته تاسو دا وګورئ دا زموږ سره څه دی، دا زموږ سره actual value دا میسج موږ سره داسې پکار دی چې د memory address of p مطلب د p پوینټر زموږ سره کوم memory address دی هغه زموږ سره شیر نو هغه موږ ته پکارو. صحیح ده. نو هغه موږ دلته د ګوره تاسو سکوري دا زموږ سره د memory address of p مطلب پوینټر چې کوم memory address هغه زموږ سره دا راغی او د a variable چې کوم address او کوم پوینټر شکل دی هغه ځان سره نیول دی هغه زموږ سره دا راغی. نو ګوره د پوینټر هم زموږ سره variable دی دا هغه ځان خپل چې address دی. نو تاسو په دې قصه ورسېږئ چې زموږ سره پوینټر زموږ سره څه کوي هغه زموږ سره د یو بل ویریبل چې کوم اډرس دی هغه څه کوي هغه سٹور کوي. اوکې ښه اوس به تاسو ډېر ښه پوه شئ چې کله مونږ اوس په دې باندې خبره وکړو. اوکې اوس مونږ ګورو چې د امپورټنس اف پوینټر مطلب د پوینټر امپورټنس زموږ سره څه دی. ګوره زموږ سره efficient memory management مطلب efficient memory management چې کوم دی دا زموږ سره دا زموږ سره د پوینټر کار دی. صحیح دا پوینټر امپورټنس دی چې زموږ سره help in dynamic memory allocation reduce memory wastage. صحیح دا memory wastage هم دا څه کوي reduce کوي او dynamic memory زموږ سره څه کوي allocate کوي. past execution مطلب موږ execution څه کوي هغه past کوي چې کله موږ accessing data to pointer is faster than using normal variables چې موږ کله په خپل پروګرام کې څه وکړو pointer په تھرو باندې موږ ډیټا اکسس کوو نو سو accessing data through pointers او د pointer په تھرو چې موږ ډیټا اکسس کوو دا ډېر زیات faster وي دین د دینه چې موږ څه وکړو موږ نارمل ویریبل یوز کوو د که نارمل څه شی ویریبلز موږ یوز کوو د هغې په ځای چې کله موږ پوینټر یوز کوو د پوینټ په تھرو موږ ډیټا اکسس کوو نو هغه په وجه زموږ پروګرام څه شي هغې کې ډېر شي فاسټ ایگزیکیوشن مطلب د هغې ایگزیکیوشن ډېر فاسټ کېږي. ډایرکټ اکسس ټو د میمري او مطلب میمري ته ډایرکټ اکسس شي زموږ سره مطلب ډایرکټ موږ د هغه لوکیشن په تھرو باندې پوینټر کمیونیکیشن ساري کوم اډرس میمري اډرس هغې په تھرو موږ خپل ډیټا څه کولی شو هم اکسس کولی شو. صحیح ده. یوزډ ان ډیټا سټرکچر تاسو چونکې تاسو I don't think so چې تاسو به خبرې نو ډیټا سټرکچر زموږ سره لکه پای زموږ سره لینک لیست دی ټری دا ګراف دی سټیک واټ ایور لایک دی کیو کنه دا ټول زموږ سره شي زموږ سره ډیټا سټرکچر دی دا زموږ سره ډېر زیات ایسنشل دی چې موږ څه وکړو په لینک لیست ټری اینډ ګراف دا زموږ سره ډیټا سټرکچر دی. صحیح ده. فنکشن اپټیمایزیشن help in passing data without copying it saving memory دا زموږ سره دی امپورټنٹ شو او د دې ریل ورلد اپلیکیشن زموږ سره یو دی اپریټینګ سیسټم لکه مطلب لیټ سپوز وینډو زموږ سره اپریټینګ سیسټم دی نو دا په دې وینډو کې هم زموږ سره شیر پوینټر آر یوز ټو منیج پروسیسز اینڈ میمري ایفیشنټلی پوینټر زموږ سره په دې اپریټینګ سیسټم کې که زموږ سره لیکس دی که زموږ سره میک دی که زموږ سره چې کوم دی وینډو دی یا زموږ سره موبایل زموږ سره انډرایډ دی نو دا کوم اپریټینګ سیسټم چې دی پرې کې زموږ سره هم پوینټر یوز شوی دی چې زموږ سره پروسیسینګ چې کوم دی لکه مطلب دا پروسیس په مخکې کېږي دا وروسته کېږي دا پروسیسینګ په کوم طریقه سره کېږي دا پروسیسینګ او میمري چې کوم دا زموږ سره ایفیشنټلی یوز شي دا زموږ سره د پوینټر اپلیکیشن دی. صحیح ده. بل زموږ سره په ګیپ ډیولپمنټ کې هم د پوینټر هیلپ ان هینډلینګ ګرافکس پوینټر زموږ سره په ګرافکس هینډلینګ کې دا سره میمري الوکیشن کې او ابجیکټ مومنټس کې زموږ سره پوینټر چې کوم دی دا یوز کېږي او دا پوینټر اپلیکیشن دی. ډیټابیس مینجمنټ سیسټم یوز فار ایفیشنټ ډیټا ریټریول اینډ انډیکسینګ. صحیح ده کې زموږ سره هم چې کوم دی دا د پوینټر اپلیکیشن دی. امبیډډ سیسټم مطلب لکه هغه سیسټم چې هغه موږ سره کمپیوټر سره د سوایر په تھرو یا د بهر نه چې کوم ډیوایس موږ کمپیوټر سره کنیکټ کوو پر امبیډډ سیسټم دی. صحیح ده. نو هیلپ ان کنټرولینګ هارډویر ډیوایسز لایک روبوټ اینڈ آی او ټي ګیجټ. صحیح ده. انټرنیټ اف تھنګس مطلب کوم ګیجټس دی هغه خپل سیسټم سره کنیکټ کوو لکه دا کیبورډ او ماوس او دا هم زموږ سره په امبیډډ سیسټم کې راځي. صحیح ده.
نو دغه ډیوایسز چې کوم دی دغه کنټرولینګ دا هم د پوینټر اپلیکیشن دی پوینټر پکې یوز کیږي نیټورکینګ دی دا زموږ سره ډاینامیک میموري لوکیشن دی صحیح ده اوس زموږ سره د پوینټر ټایپس دي زموږ سره سری نل پوینټر دی وایډ پوینټر دی وایلډ پوینټر دی صحیح ده ډینګلینګ چې کوم دا زموږ سره یو پوینټر دی سمارټ پوینټر دا زموږ سره پوینټر ټایپس دي او نل پوینټر زموږ سره پوینټر دی چې هغه ډزنټ point to any memory location چې مطلب دا یو memory location په زموږ سره صحیح دا زموږ سره هلته point نه wide pointer زموږ سره a generic pointer that can point to different data types okay دا زموږ سره different data types صحیح point یو generic pointer دی چې زموږ سره صحیح point different data types ته wild pointer دی an uninitialized pointer that can cause error صحیح دا یو uninitialized pointer چې مطلب دغه initialization نه شي دا زموږ سره څه کوي error کاس کوي به زموږ سره dangling pointer دی smart pointer دی دا زموږ سره هم تاسو دا وګورئ چې زموږ سره یو pointer دی کوم چې to point to delete or read memory okay دا بل زموږ سره شری smart pointer دی an advanced type that helps in automatic memory management مطلب دا زموږ سره advanced type دی د pointer کوم زموږ سره مدد کوي موږ له help را کوي in automatic memory management مطلب په automatic memory management صحیح ده او زمونږ د لیکچر کنکلوژن مار تاسو چې دا نور دا تیری اجازه زر ډیسکس ته ډیر په ډیټیل سره نو تاسو وګورئ بيخي سب کې نشته چې لیکچر بیا ډیر زیات وګديږي کنکلوژن زمونږ د لیکچر دا شو چې پوینټر ار ا پاورفل feature in C++ programming that allow direct memory access first کار دا direct memory access they improve performance improve کولای شو help in memory management دا زموږ سره پوینټ شو and are essential for advanced programming دا کې بل پوینټ شو understanding pointer is a crucial for learning data structure خبر تاسو ما وکړه data structure algorithms and system programming okay دا زموږ سره زموږ دی چې کوم دی conclusion شو and thank you and don't forget to like share and subscribe to our channel and drop your question in the comment if you have any question regarding to this topic so please go ahead okay so دا زموږ سره د pointer introduction امید لرم تاسو پوه شئ چې pointer زموږ سره simple شری یو variable دی special type of variable دی کوم زموږ سره د memory address store کوي د بل variable simple as that هغه importance types and real world programming and types of the pointer and هر څه موږ ډیسکس کړو تاسو ته پروګرامینګ کې هم وکړ امید لرم چې لیکچر ډېر خوښ شوی ټایم راکړو جهان مننه د الله فمن السلام